هی د بابړ یاده هی د بابړ یاده تو زړېږي کنا د باچا خان پر یاده ته تمامېږي. د دې نه پس یو داسې شاعر راغواړم چې د باجوړ ډېر زیات ښکلام ده، د څو کتابونو تخلیقار هم دی، او په دې انقلابي وخت کې چې په موږ د بره ګولۍ اورېدې د هغې ستاسو ستاینه کړې ده. جعفر خان جعفر صاحب د به دې شعر بلنه ورکوم چې منم چې زړه مې ستا د مینې د ستایلو نه دی، منم چې زړه مې ستا د مینې د ستایلو نه دی، خو لایق هم تور قانون د قبایلو نه دی، او که ترې بوسه اخلي نو هم یې په ودو تې واخله، جعفر یار دومره د ژوند د مسایلو نه دی. جعفر خان جعفر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. لکه بنگال یو مصلحت نه کوم، لکه بنگال یو مصلحت نه کوم، لکه پښتون هیڅ بغاوت نه کوم. او شیخ جمعات لمې بوزي خو اوره، شیخ جمعات لمې بوزي خو اوره، زه بېنشي یو عبادت نه کوم. لکه بنگال یو مصلحت نه کوم، لکه بنگال یو مصلحت نه کوم، لکه پښتون هیڅ بغاوت نه کوم. او شیخ جمعات لمې بوزي خو اوره، شیخ جمعات لمې بوزي خو اوره، زه بېنشي یو عبادت نه کوم. دا د بابړې په یاد کې یو نظم دی. هی د بابړ یاده هی د بابړ یاده ته اوس زړېږې که نه د باچا خان پر یاده ته تمامېږې که نه. موږ د مودو شهیدان، موږ په دلو شهیدان، د پښتنو شهیدان راوړل په خپلو اوږو، ښخ کړل په خپلو لاسو، د کربلا بنیاده جوړه نن بیا غوغا ده، ته را لړزېږې که نه. هی د بابړ یاده ته اوس زړېږې که نه د باچا خان پر یاده ته تمامېږې که نه. موږ په حجره مدرسه، موږ په شمله پوښتنه، موږ په خپله کوڅه، موږ په خپل کاله کې بې ګناه ولې وژنې. موږ په حجره مدرسه، موږ په خپله موږ په حجره مدرسه، موږ په شمله پوښتنه، موږ په خپله کوڅه، موږ په خپل کاله کې بې ګناه ولې وژنې. د قیم خان اولاده دنیا دې مشه ښه ده، ته قلاریږې که نه. موږ په حجره مدرسه، موږ په خپله کوڅه، موږ په شمله پوښتنه، موږ په حجره مدرسه، موږ په شمله پوښتنه، موږ په خپله کوڅه، موږ په خپل کاله کې بې ګناه ولې وژنې. د قیم خان اولاده دنیا دې مشه ښه ده، ته قلاریږې که نه. هی د بابړ یاده د باچا خان پر یاده ته تمامېږې که نه. مونږ یو د مینې پیغام، مونږ مین یو په قام، مونږ ټول عمر مدام په خپل خاطر د امن د مرګ سزا خوړلې. زمونږ بس دا ګناه ده، خبره سمه دا ده، وایه پوهېږې که نه. هی د بابړ یاده د باچا خان پر یاده ته تمامېږې که نه. هزار کلونه وشو، ډېر تاوانونه وشو، بلا وختونه وشو، چې سره کوي لاسونه د پښتنو په وینو. د زمانې جلاده خونه دې شه برباده، مړ شي مړ کېږي که نه. والسلام. اوس یقیني د دې ماحول رنګیني پکار ده، یوه شېبه ورله د وینو باراني پکار ده. او چې موږ د خپل حق نه باغي ګڼي، پردي ګڼي څوک، د داسې خلکو سره سمه دښمني پکار. او موږ چې بغاوت نه کوو نو څه به کوو؟ او تا خو موږ په وینو لمبولي یو، تا خو موږ په وینو لمبولي یو، ستا نه چې نفرت نه کوو نو څه به کوو؟ د دې نه پس ملک عبدالسبحان سلارزی صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه ستاسو مخې ته یوه قطعه وړاندې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو مشرانو شکریا ادا کو، سلامونه ورته وړاندې کو. بله یو کتره زما ډېره مخکې ما لیکلې ده، او بیا د امجد شیرات صاحب یو شعر دی. یقیني د دې ماحول رنګیني پکار ده، اوس یقیني د دې ماحول رنګیني پکار ده، یوه شېبه ورله د وینو باراني پکار ده. او چې موږ د خپل حق نه باغي ګڼي،
پردي ګڼي څوک د داسې خلکو سره سمه دشمني پکار او دا شعر د امجد شهزاد صاحب دی ما به ډېر وایو د دې چمن تصویر په اور جوړ کا د سور ګلاب رنگ پکې تور جوړ کا د ځان نه داسې مشر رور جوړ کا پیښور وران کا او لاهور جوړ کا زما اتل کاریانه کې قتل گنبد د خپل غدار په ګور جوړ کا او مکتب دیړنګ کې په نامه د اسلام جماعت د سور کافر په پور جوړ کا او چې د خدای مننه چې د خدای په ځمکه کور نشتا د چا په زړه کې ځان لا کور جوړ کا د زور خلاف مزاحمت ژوند دی چې وس دې نه رسیږي شور جوړ کا وس